خطرات تی موږ له یاد خطراتو سره مخ شوي یو غوله مونوسون نه دی تېره په دنیو کې واحد د یو قوم دی پاکستانی چې دا لګیا دی او د خپل پاکستان چې کوم معیشت دی دا د طبعي طرف یې راغون کړی دی. غټ ارمون د موږ دا دی په ژوند کې چې د موږ علاقه د کومو ستونزو سره مخ دو کوم عوام د کومو ستونزو سره مخ دي چې دا د دغ مشکل نه و. صاحب ډېره مننه دا خو د وړندې ورځې نه ویان چې سیاسی سرگرمی کمی دی دا دوه قسمه وي. یو داسې سرگرمی وي چې ته په علاقه کې خدمت کوې کور کوې، یو داسې وي چې په علاقه کې ته ځان پرکوې د سیاست دپاره، تکرارونه کوې د سیاست دپاره، جلوسونه کوې د سیاست دپاره، غونډې کوې. نو لهذا دا مو په وړمبې ورځ باندې چې کله د خدمت او د سیاست آغاز کړی و نو دا مو د عوامو سره وده کړې وه چې موږ سیاست کې دا به په عملي شکل کې وي، دا به صرف تر خبرو پورې نه وي. د نیو روانه دو هغه مخکې د خپل ملک دپوره اقتصادي حالات ښه کېدل غواړي. واحد یو د موږ په پاکستان کې چې کومې سیاسي پارټۍ دي یا کوم سیاسي خلک دي، دا صرف په دنیو کې واحد د یو قوم دی پاکستانی چې دا لګیا دی او د خپل پاکستان چې کوم معیشت دی دا د طبعي طرف یې راغون کړی دی. د مالي بحران سره یې موږ لږ ډېر مخ کړي یو، ځکه چې مو د وړمبې ورځې نه کم کور کړی دی، نه مې چا له لوست نیولی دی، نه مې د چا نه څه غوښتنه کړې ده، نه مې د چا نه څه امدود غوښتی دی، خو په خپل جیبه چې کومې څه په واس کې کېږي هغه کوم. خو لهذا اوس مسالې دومره ډېرې شولې چې هغه مسالو نه یو کس نه شي ورسېدی. سفیر امن چې کوم ویلفر فاونډیشن آغاز موږ کړلو چې تر اوسه پورې په هغه باندې کور روان دی، رجسټر شوی نه دی، نو موږ یو فاونډیشن جوړ کړو د دغه مسالې د حل کېدو دپاره. چې هغه فاونډیشن به انشاءالله د مو د رب نه امید دی چې په ټول پاکستان کې یا په ټوله دنیا کې انشاءالله د دغه طریقې کار مختلف وي، خو مختلف په داسې وي چې د ښوولي په سطح باندې به مختلف وي. امن دپاره موږ کوم کردار ادا کړی دی مالي، خو چې کوم هغه شوی دی هغه خو به زه داسې وایم چې نقصان ورته نه ویم، او جاني چې کوم خطرات دي موږ له یا کومو خطراتو سره مخ شوي یو غوله مونوسون نه دی ویلی، ځکه چې مو یو ځل ویلي دي چې د دغې خورې دپاره د مونږ سار مول هول دا وقف کړي دي ته او د عوامو سره وده کړې ده. نو الحمدلله زه نن دا نه شم ویلی چې یا مولا مالي نقصان مېلو شوی دی یا جاني نقصان مېلو شوی. مو خلکو سرګرمۍ تېزې شوي دي، د هغې په نسبت باندې مونږ خپل اصلاح کړي دي، ځکه چې په د عوامو کې مونږ یو چې یو شعور روشي، یوه پویه پکې روشي، چې د الیکشن په ټایم کې کم خلک روزي لکه دسپرلي د ګلونو په شانتې. نو هغه سیاست نه موږ کړی دی او نه کوو، او انشاءالله دو ځل چې موږ کم یو سیټم لړووو هغه به ډېر په مختلفه طریقه باندې وي. په هغه کې به انشاءالله د عوامو چې کم بچي دي، د کم عوام دي، غوله به موږ تکلیف نه ورکوو، د هغو به موږ ټایم نه خرپوو، صرف به خپله وز ورسوو که په سوشل میډیا په هغه مې ورسولو که په بله طریقه باندې مې ورسولو، خو نه به انشاءالله موږ مالي تاوان کوو، نه به د خلکو نه مالي تاوان نه به خلک جوړوو. خپله رایه باندې په خپل منشور باندې به موږ وټغوړو، نه به د چا مخالفت کوو، نه به په چا پسې خبرې کوو، و دا نورو خلکو له موږ یو چې خلکو له په داسې سرګرمو باندې چې هغه غیر اخلاقي وي، هغه داسې وي د یو بل زود چړلې کې ما په دا باندې چا له وټور کوو او ما یې په باندې غوړو ته. غټ ارمون د موږ دا دی په ژوند کې چې د موږ علاقه د کومو ستونزو سره مخ دو کوم عوام د کومو ستونزو سره مخ دي چې دا د دغ مشکل نه ووځي. په هغه کې د ټولو نه غټ امن او امان دی چې کوم خیبر قومي اتحاد غونډه موږ کړې وه، او په هغه کې کومې مسالې موږ یې ښیې عوامو له چې دا مسالو دپاره موږ دا غونډه کړې ده هغه بالکل ټیک ټاک روانه ده. په هغه کې څه داسې مسله یا داسې پیچیدګي موږ له نه ده راوتلې، صرف په ملکي سطح باندې یو ډیلی موږ سره وشوله چې د ملک غونډ نظام بدل شولو. هغه که فوجي نظام دی که هغه سیاسي نظام دی، نو د هغې سره خامخا لږ دومره ډیسټربینګ راغلو چې کوم ټایم موږ فکس کړی وو چې په دغه ټایم پورې به انشاءالله موږ د دغې مسالې حل وبوسو او دا به موږ خلکو له اعلان کوو. صرف پاکي موږ سره لږه ډیلی راغله، نور پاکي هېڅ داسې مشکل موږ له نشته رهی چې ویو چې یا خلک نه امیده شي یا موږ نه امیده شیو. نو انشاءالله خلک ته به ورسوتي، او چې کوم د کومونو مشرون دي هغو سره موږ په رابطه کې یو، چې د قوم په سار باندې موږ دوه یا درې یا څلور مشرون کوم نومونه لیکلي دي یا یې روکړي دي،
هغه خلک زموږ سره ټیم په ټیم باندې رفتار کوي او ټیم په ټیم سره خپل چې کوم حالات دي دغه هغه سره شریکوو ان شاء الله. ډېر ضرب خلکو له موږ د زیری واورو.